پاکستان خدا سے ملک تے غلام احمد قادیانی پکے دا پیغمبرے دا وہ کٹول وی زون پیغمبر دا خدا سے ملک تے کہ کارخانوں کی اسڑی دا خدائے دا وہ کو خدشتوں سے بندگان پیدا کی دا پاکستان دے ارس پکے چلی خار نہ پرسان دے گورے دا خار نہ پرسان دے چچا پکے سو کاغ چلی ولی تاسو نو کته دی ریونډیان اوډا لکه دی مردان کې چې بدبخت سره پیغمبري دا وک تاسو ټولو پټنیټونو باندې کتل غټ امیر او مردان کې وی زب پیغمبري دا وک په ما وحی نازلې کې او دا دی وغدي سور سره کو کو اسم به سیم ور سره ونه دل وجل پکارو چې دی وجل وي خدا خو مل تیرور چلی بس چا پکې سو کو ټیک تا بدن یې کای کار ته بل خیال کې ک مدرسه دی جوړه ک پابندی بدر باندې لګي میلاد دیو کوئی پا سپیکر بھائی نہ کے حکٹمان و مجلس دے رہو اس تنم دائی بدی حفاظت تبیا والاڑ سیکورٹی بوی جی میلاد سشے دے ڈمان و مجلس دے نو دا ٹول ملک پا بمخ باندے والی سوک بمدانو بدبخت چو استاسو ستا والاڑ دے سی حفاظت کوئی چی دا میلاد پروگرام او دفع فلانائی دا او دفع ڈنگلائی دا پا سپیکر بھائی نہ کوئی او دا پا بندی دا واغ پا بندی دا او چی دا ڈمان و مجلسی نو ٹول اشپتی مسلمان خوب نشکولے او حفاظت تیسو کو لاڑی زمون دا حکومت خلق دا زمون دین دے و دا زمون وطن دے نو سبا کیا وسا بس دا طالب کو نیلا زور دے دا ملا کو نیلا زور دے ملا قبلی تو تکل طالب گام واشتو دل تا سورا زی سمالگری رالی وی طالبان غوبل کئی میخا وی دا شپیق وی می کئی جگلی کئی چگی وی میخا چه خبری که مجره که کمره که دشپی دولو سو بوری لڑوگانی دیو چیغی و سوری دی ما طالبانو تیمی او سکنشتا چی منه کی چه تاسو چیغی وحی لڑو دا پارا چیغی خیر دی گانی لگی خیر دی عیاشی که خیر دی خوک طالب مسافر دی غن کال سلو ٹکڑو تا پروتی یخنی که و گرمی که سبق وی نا پلار و دا مور و دا رونو نا لری کاغی و شپا غوبالو که بس کفر تا پیوا تو دا زمونږ خلکو ایمان دی او دین دی اگر چاپیره خو تاسو پښتانه دا ودونه ګورئ کنه یوې بجې پورې ټیپونه غږیږي یو پښتون چرته ورغې دروازه یې ورته وواله چې ته دا ټیپ ولې غږې دا ډمان دې ولې راوستې دي طالبانو ته تکلیف دی سبق نشي ویلې کور کې بیمار دی تکلیف دی ورته کم پختون داسې شته دی چې د ډمانو کور ته ورغې چې ته ټیپ غږې یا ډمانې راولي حجرې ته ورشي داسې څوک شته پکې پیمان وای نشته طالب او ملا له تکړه دی غوبل کوي ما طالبانو ته ویمې چې کم سړی درته راغې ما ته به وای بیا زه پوه شو کارې پوه شو طالب غوبلو کې غوبل کافر شو پی شرمی گو پی او چې دا ډمامي کېږي همدغه سړی به د مټه نیسم ورته مور شه دی فلانی ته ووایه چې زمونږ طالبان تکرار کوي ټیپ دې بند کړه څوک به یې بند کړي بیا خو چې مشر ته ووایو ټیپ یې مغږو یاره وایي څوک هم مجبور یې ملکان دي نو زمونږ دا طالبان ښځې دي ما ښځې ډېره کړې دي په مسجد او مدرسه کې دا بې ځایه اعتراضونه دي دین سپک دی په پاکستان کې بې قدري ده دا مولا بی عزتی دا دا پیر بی عزتی دا دا مجاہد بی عزتی دا دا آغا چا عزت تے چا کم دم وی کم شرابی وی کم عیاش وی کم زناکار وی کم دم وی آغا خلق پا پاکستان کے تحفظ دیر دی سے کوٹی مورتا ملوش رشتی آوے ناکم خبل سڑیم وی مولی سے دیر زیادہ دے ہوکو بلم وی دیر زیادہ دے ہوکو نظامات زیادی جواب بسوک کئی زخو سپین باز معلوزم دا چا په مخ خبره نه پریدم ولو کې مینو ایم پی ای وی په نره ورته ویم دا طاقت لن خپل کار به کوي ځان له حکومت کی زه د رحمت للعالمین په مسلم مانه غټ باچا بل نشته دی زه د هغه مسلی خاوند یم چې دا چا په امت کې دا ټول بچیان دي او دا ټول بچی راتاو کو نو زما دي مسلی ته نه رسیږي خپل کار به کوي پلان یې دی او ډنګلې دی او چت او غټ او بره دی وی وخت کته او بره کنه چې دا دین څوک مخالفت کوي زما به سخت دشمنی ولو که هر سی په نره به دشمنی کوم کدا ټول کلمې خلاف ودریږي دا ایمان دی شهادت ته بغاړ اکدمه خو سر نه ټیټو څورز زندگی به تیروم د غیرت په تیروم او په نره به تیروم دا کسی قطاری ګورې ما ته نه چلیږي کسو کرا سره ودریږي روپۍ را کوي لس را کوي زر را کوي لس لک را کوي قبلو مې تنه د چا کوسی لنیم تره چا مې طالب له وظیفه ورکا روټۍ ورکا
دعا ورتا کوم چاور نہ خپل کار بکای خدای پوه شو دے پوه شو دا زما مدرسہ دا زما اختیار دے ز پوه شو ساتل پوه شو طالبان پالل پوه شو او چې چا اعتراض کو دد په کورنۍ کې بیا حاضر هو تا نو دمټه به نی سمودا غویمه بورته بیا جوړم په کور کې او چې بیا حکومت ته خبر ازي نو بیا بور سره دا پری جنبی راکاګم ته زما طالب چغه ولا غزول میو کو کفر یو کو دا وسه شری